الله وكفى والصلاة على عباده الذين اصطفى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين زمادير قدرمنو مسلمانانو ورونو او خويندو الله جل شانه دې وکړي چې تاسو جوړ او روغ یې او زماده خبرونه ګوري نو تاسو ته بهتره معلومه ده قدرمنو زمونږ دا پروګرام په هر یک شنبه باندې د یوولس نه شروع کیږي تقریبا کله یو سات یو نیم سات دو سات هم لري نو کولی شئ تاسو ما سره تلیفوني اړیکې او ارتباط ونیسئ خپل سوالونه مطرح کړئ تاسو ته به هم خدای تعالی اجرونه درکړي او موږ ته به هم خدای تعالی اجر راکړي خدای تعالی دې وکړي زما دا خپرونه ستاسو د ګټې وړ وګرځېږي او خدای تعالی دې دا زمونږ وخت دا یو ساعت یا دو ساعته سه مونږ اسلامي خبرې کوو او تاسو یې اوري خدای تعالی دې قبول او مقبول وګرځي قدرمنو الله جل شانه انسان پیدا کړ انسان ته زندگی ورکړل او د انسان د زندگی سره پروردگار د انسان ته د دنیا نعمتونه محیا او برابر کړل د دنیا د زندگی سره د انسان د ژوند تیرولو سره پروردگار ته معلوم و زما د بندگان به په دنیا کې زندگی تیری نو د دې انسان به ډیر شانو ته ضرورت راځي زمونږ د ضرورتونو مطابق د خواهشاتو د ضروریاتو د زندگی مطابق مونږ ته هغه ضرورتونه محیا وګرځول چې مونږ دغه زندگی چې خدای راکړې د عبادت دپاره خدای ته عبادت وکړو پروردگار یاد کو او په دغو د دنیا په دغه نعمتونو سره خپل زندگی تیر کو لکه څنګه چې الله جل شانه مونږ او تاسو ته د دنیا کې څومره نعمتونه دي چې بې شماره نعمتونه دي الله جل شانه تعبیر کوي و ان تعدوا نعمت الله لا تحصوها الله فرمایي که چېرته تاسو زما د نعمتونه د شمارلو کوشش وکړئ یا شمار کوئ لا تحصوها ان الله غفور الرحیم پروردگار بخونکی او مهربان ذات یعنی تاسو زما د نعمتونه شمارولی نسی د شمار دغه د دنیا د زندگی سره دغه نعمتونه خوراک چکاک دا د دنیا زیبایی او ښایست داسې مونږ ته راکړی دا زمونږ دپاره په زندگی کې کومک کوي دا ضرورتونه دي د زندگی لیکن دا حقیق هغه مقصد زمونږ نه ده لیکن متاسفانه زمونږ او تاسو هغه ضروریات مقصد وګرځو د زندگی او هغه کم مقصد دپاره چې خدای تعالی مونږ او تاسو پیدا کړي وو هغه هم غیر ضروري وګڼو او دغه چې زمونږ د ژوند دپاره ضرورت دغه ضرورت مونږ مقصد وګڼه او مونږ دا فکر کوو چې مونږ او تاسو الله تعالی د دغه دنیا لپاره پیدا کړی چې دغه نعمتونه یا دغه زندگی چې دغه زندگی د نور د دې نه بعد نسته لیکن دا غلطه الله جل شانه مونږ او تاسو د دنیا ته رالیږلي د عبادت دپاره مقصد عبادت ده لیکن د دغه
زندگی نه روست دغه عارضی زندگی نه روست یو بل زندگی ده چې شروع کیږي چې هغه د آخرت زندگی ده، هغه د دنیا نه د تلو نه بعد زندگی ده. کله چې انسان وفات سي نو دی ویسي قبر ته، د قبر بیله زندگی ده، او د قبر د را جګیدلو نه وروسته بیا عالم الاخرت د آخرت زندگی هغه بیا بیل هغه دائمی او ابدی زندگی ده. او زمونږ او تاسو زندگی د دنیا د هغې زندگی د پاره کرونده ده، دلته ښه عملونه وکو او د هغه آخرت د پاره څه توښه له ځان سره ویسو د خدای حضور ته. نو چې کله انسان وفات سي، انسان چې کله مړ سي، تاسو ټولو ته بهتره معلومه ده چې انسان کله وفات سي نو د ده هغه خپل خپلوان راجک سي، دغه مړی زر تر زره کوشش کوي سي خاخي کې او خاورو ته ویسي او قبر ته ورورسي خاخي کې. نو د شریعت په اصطلاح کې چې کوم جي کې د انسان خاخيږي دیته قبر وایي، او د قبر کې د مرګ نه وروسته د قبر کې پروت دته د برزخ زندگی وای، او د دنیا ته دنیا کې سمونګه پراتی یو د عالم الدنیا سمونګه په دنیا کې زندگی کو، یو د عالم البرزخ سه هغه په قبرونو کې پراتی دی او کم حال ده، یو هغه سه په ورځ د قیامت له قبرونو نه راجیږي عالم الاخرت ورته وای. لیکن قدرمنو دا سه کله انسان وفات سي او دای وی سي د تورو خاورو ته ورکته کی خاور په واچي، آیا دغه زندگی کې به انسان سره څه کی؟ رسول الله صلی الله علیه و سلم په ارتباط د قبر سره څه ویلی دي؟ او مونږ او تاسو ایمان لرو سي د قبر زندگی یا د قبر عذاب دا حق عذاب؟ بعض خلق دا سستا دا کفری افکار و عقاید دی دوی وای سی دی قبر عذاب نستا، لیکن دی خدای پیغمبر فرمایی سی دی قبر عذاب حق دا و دی قبر عذاب ستا. جناب رسول الله صلی الله علیه و سلم با هر اورز دعا سکولا ویلی بی اللهم انی اعوذ بك من عذاب القبر، خدا پاک د قبر د عذاب نه پناه غواړم په تا باندې، د قبر د عذاب نه به پناه غوښتله. حضرت بی بی عائشه رضی الله تعالی عنها فرمای ما پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ته ویل یا رسول الله صلی الله علیه و سلم تاسو سه کله دعا غواړی تاسو د قبر د عذاب نه هر وخت کې پناه غواړي، او حال دار چې الله جل شانه تاسو ته د جنت زیری کړي. رسول الله صلی الله علیه و سلم ورته فرمای اے عائشه د قبر عذاب ډیر سخت ده، د قبر سختیانه قبر هغه منزل ده چې د انسان لپاره اولین منزل دی، امتحان ده. کله چې دغه انسان د قبر ته ورغی، د قبر اولین امتحان کې دی ناکام سو، هغه اولین منزل یا نتیجه د زندگی په دغه ځای کې شروع کیږي. د دنیا سه څومره زندگی تیره سوې د هغه نتیجه به دته د قبر د شروع نه ښکاري. نو چې کله یو انسان په دغه ځای کې ناکام سو نو په دې پوسه سه بیا تر قیامت پورې تر اخره پورې دی بیا ناکام. او که یو انسان په دې قبر کې دی کامیاب سو، په دې قبر کې د راحت او د خوشحالۍ
هغه ژوند د راحت او د خوشحالۍ جای ورته وګرځو دې مړی ته، نو بیا دا انسان تر قیامت پورې په خوشحالۍ او په راحت کې به وي. نو زما قدرمنو، حضرت عبدالله ابن عمر رضی الله تعالی عنه دا د حضرت عمر رضی الله تعالی عنه زوی و. دی فرمایي وای زه یوه ورځ داسې روان وم په دې لاره باندې یو مقبرې ته، په یوه مقبره باندې تیرېدم، یو قبرستان و په دې باندې زما دا لاره وه او زه پې تیر شوم چې ګورم په دې تلو کې یو قبر اوشکېده، دوه جایه سو، یو مړی تېنه راووته چې اورونه پې بل دي او اور پې بلیږي او چیغې وهي، او ما سره په لاس کې یو د اوبو داسې بوشکه یا یو شی و چې اوبه وي هغه کې، نو وایي دی چیغې وهي چې اور مې واخېسته لږ اوبه راکړه. حضرت عبدالله ابن عمر فرمایي وای ما په دې وخت کې چې وکت چې خدایه په دې سړي باندې خو سخت عذاب و په دې قبر کې، په دې حالت کې یو بل قبر نه یو بل سړی راجګ سو چې زنځیر ورسره ده، وای ما ته وایي چې اوبه ورنه کې، دا کافر ده او اوبه ورنه کې. نو وای په دې وخت کې زه دا صحنه ګورم چې هغه بیرته ده زنځیر یا هغه یې په غاړه کې ورواچي، بیرته په قبر باندې په قبر کې قبر طرف ته کش کې او د قبر کې ورننوځي. وای دا صحنه مې ولیدله، داسې روان یم وای چې ګورم یو قبر د آواز راځي تیر نه، یو قبر نه آواز راځي، آواز د قبر اورم. وای د قبر کې دا مړی آواز کوي چې البولو مول مل بول، البولو مل بول، او بیا وای وای اشنو بشن. نو وای زه دا آواز مې واورېد د خواته، وای ورسره یو کلی و چې ګورم وای دلته دا په دې کلي کې داسې هغه معمولا هغه وختونو کې خو داسې کلی هم نه و، مثال 200 300 یا 500 کور، خو داسې واړه واړه کلي و او د هغه وختونو هغه کلي و کوڅې خو تاسو ټولو ته معلومه ده چې هر چا ته به د کلي د یو سر نه تر بل سره پورې د دې ټول کلي معلومات و، خلک به په نسب سره یعنی په نوم سره به پیژاندل چې دا څوک دي او څوک غواړي. لیکن داسې اوس داسې حالات راغی چې په یوه کوڅه کې سره زندگی کې یو بل دې نه پیژني چې ته څوک یې او زه څوک یم. خیر، نو وای ما پوښتنه وکړله چې ګورم یوه زړه ښځه وای دلته ناست وای، ما ورته ویلې مورې یا ترورې دغلته په دې مقبره کې دلته یو قبر ده نږدې دا مخامخ، دینه داسې آواز راځي وای البول مل بول او شن بشن، د دې څه مقصد؟ وای دا وای چې دا خو ډیر وخت نه دا آواز موږ اورو او دا د آواز راځي هر وخت کې، لیکن دا زما خاوندو یا زما میړو دا مسلمان و او مړ سو، لیکن دغه آواز د ده له قبر نه موږ ته راځي، د قبر عذاب پیدا هغه ده. موږ ډیرې دعاګانو د ده په حق کې کوو، لیکن د دل قبر داسې آوازونه راځي چې البول مول بول او شن بشن. وای ما ورته ویلې دې څه مقصد ده؟ تا سره خو یې زندگی تیره کړې ده، البول مول بول. وای دې ویلې چې عربي کې تاسو ټول ته بهتره معلومه به وي چې دا بول متیازو ته وایي، او دې ښځې هم وای ویلې چې دا د ما میړه به هر وخت کې د متیازو نه ځان نه ساته، کله به چې ده قضای حاجت ته لاړ وای ده به دا قضای حاجت پوره کړه، نو ځان به صحیح نه پاکو، اما سه به را جګ سو تینه را روان به سو، یا به چې ده شپونو یا دا درمې ممې به څرولې، دا حیواناتو به متیازې کولې، ده نه به ځان نه ساته.
او مغص به سرخته و نو په دی وجه باندې دغه هغه دله د اوس هغه داسې په قبر کې په عذاب باندې اخته ده. زه به دا تلیفون واخلم انشاءالله بیا به سره خبرې کړم. السلام علیکم. السلام علیکم محترم طاهر صاحب. بله السلام علیکم. بله محترم طاهر صاحب، زه رحیمي له ما څخه خپل سلامونه تاسو ته او د تعلیم القرآن محترم اورېدونکو ته وړاندې کوم. وعلیکم السلام، په خیر راغل، مهرباني وکړه. جواب مهربانی تهمت لگولو او د مسلمانانو ته پس کوالی چې خپل عزت لیدل د امیر سړي لپاره او په اروپا کې د کش په نامه عالم لپاره څه جزا ده؟ محترم تایری شه، الله جل جلاله دې د تعلیم القرآن شمع د تل لپاره روښانه ولري. نور مو په خدای سپارم. خدای په امان. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. تشکر، زنده اوسئ. ښه، د ورور کې د سوال جوابونه خو خیر، ان شاء الله د تاسو د سوال جواب ان شاء الله موږ تاسو ته درکو او خدای تعالی د تاسو ته اجر درکې. الله دې ژوندۍ او آرام لره سره د ټول فامیل چې څوک زموږ د خبرونه هم ګوري، خدای دې ټول خوشاله او آرام لري. کوشش موږ دا کوو چې تاسو ته داسې خبرونې، یعنی داسې معلومات راوړو په دې خبرونو کې تاسو ته خپاره کړو چې تاسو ترنه ګټه واخلئ او موږ ته هم خدای تعالی پې اجر راکړي. خو خیر، زمونږ قصه انشاءالله دا زه هغه کومه، دا قصه به ختمه کمه، بیا به انشاءالله دغه نه بعد د رحیمي صاحب محترم د سوال جواب ته لاړ شو. نو دلته په دې کې چې دا د ښځې دې ته جواب ورکړه، عبدالله ابن عمر ته نو ویلې چې دا زما میړه د متیازو نه به ځان نه ساته، پکې خلط بو. او بل د اشن نو بشن دا څه معنا وایي؟ دا شن اصل کې د عربۍ کې هغه ته وایي، وایي د مشک ته وایي. مشک هغه اوسې په پخواني وختونو کې به خلکو اوبه پکې راوړلې، د اوبو دپاره به استعمالو، د څرمنې یا د پوستکي نه به جوړ کړی وو. د مشکیانو به په دې پاکستان کې پېښور کې موږ ډېر لیدلی وو، دا کوڅې به پیاو پاشي کولې یا به خلکو ته اوبه پکې ور وړلې. نو دا د اوبو د پاره به د پوستکي نه جوړ کړي وای. نو د خزرې د ورته وویلې چې دا کم قبر کې د میړه پروت د عبدالله ابن عمر ته وایي، دا زما میړه یو وخت کې یو سړی راغی، اوبه یې غوښتلې او د ورته هغه ډېر تږی وو، د تندې نه ډېر تندې ورپسې اخیستی وو. راغی له میړه نه مې سوال وکړ چې لږ اوبه راکړه، سخت تږی یم. میړه مې ورته وویلې چې داسې یو مسخره او ټوکې پرې وکړله، یا یې هغه مثال په ده باندې ور یې نه کړې او تکلیف ورته ورسه. ورته ویل ورسه هغلته مشک ځوړنده په هغه کې اوبه شته، او ده ته معلومه چې په هغه کې اوبه نشته. هغه بیچاره منډې منډې هلته ورغی، مشک کې اوبه نشته، تسو. نو هغه اوس دغه انسان ته، دغه مسلمان ته د تکلیف ورسه او اوبه یې ور نه کړلې. نو اوس په قبر کې په داسې عذاب باندې مبتلا ده. حضرت عبدالله ابن عمر فرمایي، وایي راغلم رسول الله صلی الله علیه وسلم ته، ورته ومې ویل یا رسول الله دغسې حال مې ولیده. نو دا اوس صحابه کرامو ته به الله جل شانه دغسې هغه کشف د قبرونو صحابه ته به پروردگار ورخوده او دا به ورته کېده. لیکن راغلو دې ته رسول الله صلی الله علیه وسلم ته عبدالله ابن عمر وویلې، دا قصه ورته بیان کړه. پیغمبر علیه الصلاة والسلام ورته وایي چې ګورئ، استنزه من البول فان عامة العذاب القبر منه، تاسو ځان ساتي د متیازو ناپاکۍ نه، ځکه عام د قبر عذاب به د دې نه وي. د قبر عام عذاب به د دې نه وي، یعنی د متیازو نه ځان پاک ساتي. په دې باندې شریعت کې، اسلام کې مونږ او تاسو د پاره دا په دې باندې سخته زورنه ورکوي چې کله تاسو او د سماتي وکي، نو تاسو کوشش وکئ چې خپل او د سماتي، یعنی
دا او دا سمات که قضا حاجتم پوره که نو په صحیح طریقې ځان پاک کړئ، چې په کالیو باندې بیرته څاڅکې رانیسي، چې د تاسو بیا ورسره حتی مونځ نه کې کالی بېلمازه کېږي. نو نه ده په کار صاحب سړی داسې مردار ودرېږي او بې باکې پرېږدي. ولې رسول الله صلی الله علیه وآله وسلم مونږ او تاسو منع کړي یو تینا چې له بولو نه متیازو نه ځان ساتئ، ځکه عام د قبر عذاب به د دې شینوي. پیغمبر علیه السلام منع وکړه او دې ښځې وویل، وای عبدالله ابن عمر وای وای دې سړي دغه د مړي دا مقبره کې د قبر کې دا سړی په عذاب کې و. دې ښځې وای ماته وویلې چې ما به د خپل خاوند ته مېړه ته به مې ویلې چې ګوره و سړی دغه متیازو نه ځان ساته، او ده به زما دا خبره نه منله. وای ما به ورته ویل چې ګوره حیواناتو ګوره سه انسانان هم نه دي، حیوان د شعور عقل لکه د انسان غوندې نه لري، لیکن هغه حیوان هم چې کله متیازې کوي، کله قضا حاجت ته ځي، یعنی کله چې دوی دغه هغه خپل هغه ضرورت پوره کوي او متیازې کوي، نو که لیدلی دي یا ګډه یا بېزه یا چیلۍ یا پسه یا حتی سپی یا خر وګورو، دوی چې کله دغه متیازې کوي نو د خپلې پښې داسې خلاصې کړي لکه ټیټ سي، چې د دوی دا لینګي او دا چار اطراف د پښو یې پې ککړ نیسي. او که سپی هم لیدلی ټولو ته بهتره معلومه ده چې دیوال ته پښه جګه کې او هلته متیازې وکړي په دیوال باندې، چې ده ته هغه څاڅکي را اونه هغه نیسي او ځان ته نه ساتي، چې حیوان حیوان ده. نو وایي ما به ورته ویل چې ګوره حیوانات دومره ځان د دې متیازو نه ساتي، د ناپاکي نه ساتي، او ته نه ساتي، نو په تا څه بلا سوې ده ځان دې لږ له دغه متیازو نه د ناپاکي نه ساته. خو خیر راغلو دې ته، مونږ او تاسو ته هم بهتره معلومه سوله چې زمونږ ډېر نن داسې ورونه دي، نن ډېر داسې ځوانان دي، خصوصا په دې اروپا او په دې غربي او شرقي ملکونو کې چې لوی سوي دي، کېدی زمونږ مسلمانان ورونه خویندې ډېر په دې باندې مبتلای، او دا مسله نه یې ورته معلومه. اکثره سي قضا حاجت تشناب ته لاړ سي، او په دغه ملکونو کې خو وګورئ خارج کې د ولاړې دپاره جایونه جوړ کړي، په ولاړه باندې ورسي او هلته ودرېږي او خپل حاجت پوره کړي او بیرته پتلون کش کړي او روان سي. دغه ټول چې څومره باقي په دې انسان په وجود کې په دې هغه کې هغه متیاز هغه پاتې هغه بیرته راسي د په کالی کې اما سي څاڅکي راځي او کالی بېلمازه، او مونږ دا کسان به هیڅ باک او توجه نه ورته کوي. زما قدرمنو ورونو او خویندو، حتی رسول الله صلی الله علیه و سلم به چې کوم جګه قضا حاجت کاو ځان دپاره به غمځکه به نرمه کړله، مځکه به نرمه کړله، هغه مځکه بس کلکه وه داسې لرګي باندې به هغه مځکه نرمه کړله، بیا به دوی څه شو کړل، بیا به دوی هغه خپل رسول الله صلی الله علیه و سلم به خپل حاجت پوره کړ. بله مهرباني وکړئ. السلام علیکم. وعلیکم السلام. نن په دې کیسه کې دا ده چې دا تاسو به یو نفر کیسه وکړل چې دی مړ دی او دا چې هزار بل څه حدیث نه لیدلی و. زما پوښتنه دا ده چې آیا دغه سړی چې دا مړی و دا یې دور د اصحابو چې کړی و په دغه دور کې یتلو سلام مرک نو که درپلا په وخت کې د اسلام کیسه نیولې، نو خو بیا صحابي ورته ویل چې یتلو سلام مرک لیدل، نو بیا صحابي ته داسې عذاب او چې بېخي معنه وایي چې دی یا نو مړی سر ته راپورته کړي چې دی کافر تېر شوی دی. نو دا سره کوم مسلمان و خو دا خوا ته یې دا ورته د اصحابو یاد یې. بله بله. تاسو کوم ځای تلیفون کړی خورکۍ؟ ما د البانیا څخه. البانیا نه. ښه، زه به انشاءالله تاسو ته د دې جواب انشاءالله تلویزیون طریقه درکړم. خو ډېره مهرباني، بل سوال خو نه لرئ؟ بس دا سوال مې دی په داسې ډول چې دا یې کوم دعوت تېر کړی دی، دا دعوت دی د دې څخه د مخه د بیخي پخوا وختونو هغه ته خو بیا ما د مؤمن ویل کېد مسلمان. بله بله بله، انشاءالله دې جواب تاسو ته بیخي. وعلیکم السلام، تشکر. ډېر زیاته مهرباني، تشکر له خورکۍ نه سي د پښتنه وکړه. او بل داسې زمونږ د خبرونه ګوري د تاسو په دې ټلیفونو سره مونږ ته یقینا یعنی ډیره انرژي یا هغه تشویق مونږ ته
یعنی دا د ما لپاره یقینا سبب د تشویق ده او د انرژي ده چې تاسو زمونږ یعنی زه دا فکر کوم زما د خبرونه خلک ګوري مسلمانان رونه او خویندې ګوري او داسې سوالونه اوس ګوره د خورکیو کې یقینا ډېر فکر یې پکې کړی کور دې ودان خوشحاله اوسېږ آرام اوسېږ بل روډ زمونږ انشاءالله دې پوښتنه کړې وه اول خو راغلو دې ته سې د خورکۍ جواب ته سې دا که په دور دې صحیح ده یقینا سې په دور د رسول الله صلی الله علیه وسلم کې وفات سوی وي نو دا خو صحابي ویل کېږي ولې که پیغمبر یې کتلی وي ایمان یې پرې راوړي هغه ته به صحابي ویل کېږي او که چېرته په دور د رسول الله صلی الله علیه وسلم کې نه یې وفات سوی نو دا بیا د هغه نه مخکې وفات سوی وي نو بیا اغلته هم که په هغه دین دغه وخت باندې د ایمان راوړي بیا هم مونږ کافر نه سو ورته ویلی یعنی د اسلام نه مخکې چې کوم دین و د حضرت عیسی علیه السلام او په هغه باندې واقعا د ایمان راوړی وي په حضرت عیسی او حضرت عیسی ته د خدای زوی نه یې ویلی پیغمبر باندې د پیغمبري په عقیده یې ورته کتلی په خدای ایمان درلوده او دغه نه مخکې وفات سوی بیا هم مونږ مسلمان ورته وایو او که په غد دیني ایمان نه راوړی او په حضرت عیسی ایمان نه راوړی مړی بیا هم کافر ده او که په دور د رسول الله صلی الله علیه و سلم کې وفات سوی وي پیغمبر لیدلی وی لیکن ایمان نه یې پیراوړی بیا هم کافر ده رسول الله صلی الله علیه و سلم په دور کې وفات سوی لیکن پیغمبر سلام باندې ایمان را نه وړ وفات سو دیتہ کافر ویل کی او دای کافر ده لیکن وخت از د خزی ویل سه دای مسلمان وفات سو نو داسې په دور د رسول الله صلی الله علیه وسلم کې وفات سوی ده او بل سړی د قبر نه پراجک سو هغه ورته وایي سه دای وبو مو ورکوا چې دا کافر ده او برته قبر ته هغه که خو خیر تاریخ ده په دې باندې خبرې کړي ان شاء الله د تاسو لپاره د تاسو د دې سوال یقینا بهترینه پوښتنه و د دې لپاره ان شاء الله آینده پروګرامو کې تاسو ته مستقل جواب ان شاء الله د دې ته درکو الله دې خوشاله او آرام لره لیکن داسې تاسو په دې باندې یا فکر وکاو داسې بالکل توجه مرته کړی خدای تعالی دې تاسو ته اجرونه درکې ان شاء الله مکمل جواب به تاسو ته د بل روان پروګرام کې دې په ارتباط سره تاسو ته زه درکم که راغلو دې ته قدرمنو سه مخکې مې عرض دا و که سه ګورئ رسول الله صلی الله علیه وسلم څنګه منع کړی دی دې امتیازو نه چې یعنی دې ناپاکی نه بے اودسی نه ناپاکی نه چې ډیر احتیاط باید وسی په وخت د عبادت کې او مخکې مې عرض وکړ د پیغمبر اسلام طریقه رسول الله صلی الله علیه وسلم به چېرته قضا حاجت کوو کمجي کې بس مځکه وچه وکلکه وه نو پیغمبر اسلام به هغه مځکه داسې په یو لرګي په یو شي باندې به نرمه کړه داسې بېرته هغه څاڅکي د ده وجود ته بدن ته روانه لوزي او مونږ یو تاسو ته بهتره معلومه ده نن سبا په دغه ملکونو کې په دغه ملکونو کې د آفیسو یا جایو ته ځو د ولاړې جایونه جوړ کړي نو زما هغه مسلمانان رونه چې مسلمانان یو کلمه ویلې کوشش وکړو داسې حالاتو کې هم اول خو چرته داسې جایو سه په اطمینان او سکون سره کینو که ډیر چرته مجبوره سولو نو بیا هم خپل ځان صحیح پاک کړو دا ډیره ضروری ده او حتی زمونږ د دینی په دینی لحاظ سره چې عبادت هم نه کیږي ورسره او بل د صحیح نگانه هغه ناپاکی ده او د ناپاکی نه انسان نور مرضونه امراض سره مخامخ کیږي نو په دې خاطر باندې رسول الله صلی الله علیه و سلم منع کړی ده انسان او مونږ تاسو منع کړی او دا ښه خبره ده پاکی جز د ایمان ده باید انسان هغه ده ځان پاک وساتي او نظافت د ایمان جز ده نو که مونږ او تاسو دا دین زمونږ پاک او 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 ډیر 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 سوچه دین ده په دې کې زمونږ اخلاق زمونږ زندگی هر ارتباط سره زمونږ نظر وکړو پروردگار مونږ او تاسو ته لارې راکو دلی دي د انسانیت قرآن پر ډک ده رسول الله صلی الله علیه و سلم زندگی زمونږ او تاسو لپاره بهترین نمونه ده نو خدای دې مونږ او تاسو ته په دې باندې توفیق د عمل راکړي راغل دې دغه بل هغه ته سه د دمشک یعنی دغه سړی ته اوبو ور نه کړي ګوره دې دغه اوبو څومره غټ ثواب ده او څومره غټ انسان ته تکلیف رسولو کې څومره غټه سزا ده د انسان لپاره د قبر
قبر زندگی ورته سر اور وګرځیدله انسان ته په تکلیف ورکولو سره. نو کوشش وکړو چې موږ تاسو د انسانانو د تکلیف نه ځان وساتو. انسان ته تکلیف رسول د عظیمه ګناه ده. هغه شاعر فرمای رحمان بابا وای وای په آزار د چا راځي مسه رحمانه که خلاصای په قیامت غواړې له عذابه. په آزار د چا راځي مسه رحمانه که خلاصای په قیامت غواړې له عذابه. د خلکو د تکلیف نه ځان باید وساتو. او انسان یو بل ورور ته خور ته همسایا ته تکلیف یو عام سړي ته تکلیف رسول بے ضرورت دی ضرورت په واقع یعنی که مثال ډیر مجبور سه باید موږ تاسو کوشش وکړو سه بل سړی ته تکلیف و نه رسو. که هغه موږ تاسو تکلیف رسولی کوشش کولی معاف کو که نسو معاف کولی خدای دې پرېږدو پروردگار به ورسره هغه حساب او کتاب کوي. نو هغه اوس رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې ګورئ چاته به تکلیف نه رسوي او دا اوبو دومره چې چاته ورکې یو سړی له تندې یا یو سړی ته اوبو ورکې دومره اجر لري. رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمایي وای د جبرئیل امین نه پوښتنه وکړلی سو سه ګوره که چیرته تاسو انسانان وای یعنی که تاسو په شکل د انسان په دې دنیا کې زندگی کوله اوس خو فرشتې او که تاسو دې دنیا ته راغلی وای او د دنیا کې زندگی په شکل د انسان سره تیر کړی و نو تاسو به یو د قرور کې او به یو د قه هولډ وکه نو تاسو به په دې دنیا کې کوم عمل کاو او کوم عمل به تاسو ته یعنی ډیر د قدر وسې په دې دنیا کې تاسو کولی د بندگانو سره دې زندگی کې. نو هغه ورته جواب کوي وای که موږ ته خدای تعالی چیرته د تاسو غوندې زندگی را کړې وای نو اولین کار به زمونږ دا و مونږ به د خلکو مشکیان به هم ځان نه جوړ کړي وو یعنی خلکو ته به هم دا مشکونه له اوبو ډک کړي وو چې هر څوک تږی وو مونږ به اوبه ورکولې. دومره غټ ثواب لري. بلې مهرباني وکړئ نوم هم چیرې او کوم جنم تلیفون کړي. السلام علیکم. وعلیکم السلام. از خپل ځان سلامونه تاسو ته او د تاسو له طریقه ګرانو اورېدونکو ته اوس تقدیموم. وعلیکم السلام. په خیر خلاصه درکړي څنګه یاست؟ او خالق تعالی دې موږ ته توفیق دې عبادت راکړي چې موږ د محمد صلی الله علیه وسلم په لاره باندې مستقیم اوسو. شاله اوس نو د تاسو نه یو سوال زما دا دی چې دا حاجر الاسود چې راښکته شوی دی چې موږ تاسو ته په کعبه شریفه کې د هغه پیسه کې خصوصا خپل عهد ته کوو چې لاس هم پرې باندې ودرېږي د دې اصلي مفهوم څه و او څنګه دا ځمکې ته راښکته شوی دی د جنت له خوا نه د دې نه زه البته زه ما په فکر کې زرا انشاء الله بل بلکم سوال خو نه لري. وعلیکم السلام. خوشاله و آرام اوسه ژوند اوسه. زما د ورور کی الله دې خوشاله و آرام لري زمونږ ته تلیفون راو که خیر سره په ارتباط کې وو خو زما خبرې ما په خیال وانه سوال وانه ورسېدل کوم جنې تلیفون را کړی او څه نوم خو خیر سلار جنې تلیفون را کړی الله دې خوشاله او آرام لري او خدای دې ژوندۍ لري. زمونږ د خبرونه ګوري د حجر اسود په ارتباط سره سه مقصد د حجر اسود د راتلو سه له جنت نه راغله او کله جنت ته راغله او دلته موږ تاسو دا په ښکلو او د دې هغه اجر او د دې مقصد شي ده. نو قدرمن وروره تاسو ته بهتره معلومه ده چې حجر اسود دا رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمای الحجر دا پیغمبر صلی الله علیه و سلم حدیث ته فرمای چې دا حجر اسود یمین الله یعنی دا حجر اسود د خدای تعالی غ خیل است
حجر اسود دی پروردگار خیل است. یعنی دا نه چې مونږ وای د خدای تعالی دا لاس په قسم د حجر اسود د مونږ هغه رقم ورسره، یعنی کوم چې زمونږ عقل و هغه وای مونږ نه کوو، لیکن هغه چې پیغمبر علیه الصلاة والسلام وای یمین الله دار پروردگار خیل لاس ده، دا یعنی دومره خدای تعالی ته د حجر اسود مقام لري او پروردگار ته دومره خوښه ده. داسې پروردگار له جنت نه په واسطه د حضرت آدم علیه الصلاة والسلام له ځان سره راوړله. دا د پروردگار د قدرتونو نښې دي. او هغه داسې رسول الله صلی الله علیه و سلم به په طول د حیات کې هر کله به چې د طواف کاوه د بیت الله نه، حضرت رسول کریم صلی الله علیه و سلم به دا ښکلوله په برکت د راتلو د جنت سره، چې د جنت هر هغه بوټی، د جنت هر تیګه د دنیا په نسبت سره ډیر مقام او ډیر هغه عظمت لري. هغه اوس رسول الله صلی الله علیه و سلم به چې کله طواف کوو حجر اسود ته به له ورکته ورمخکې سو او ښکل به یې کړله، لاس به پې کېښود، کله به سې یعنی کولی سو سې ښکلولی ښکل به یې کړله، او که نه و لاس به پې راکش که لمس به یې کړله. د وجې د دې نه چې دا له جنت نه حضرت آدم علیه الصلاة والسلام راوړې ده. او زمونږ او تاسو د دنیا د زندګۍ نتیجه جنت ده. د دنیا کې چې د زندګۍ تیروو، زمونږ او تاسو د زندګۍ آخري نتیجه چی ده؟ غواړو جنت، غواړو جنت. هغه مقام ده چې پروردګار وایي د جنت د نعمتونو نه هغه لکه د یو ټیکري، د دنیا کې څومره نعمتونه مونږ ګورو، دا داسې مثال لري لکه یو غټ ټیکری وي، د دې ټیکري یوه څنډه د دنیا ته خدای تعالی را لېږلې وي، او دا دنیا یې دومره پې روښانه کړي او مالامال کړي په دې نعمتونو سره، نو هغه دومره له د نعمتونو نه ډک جنت چې سترګې عقلونه تصور نسی کولی، سترګو هغسې نعمتونه کتلی نه دي او مونږ حس کولی نسو، هغه به څنګه جنت دی خدای. نو په برکت او فضیلت د جنت سره چې حضرت آدم علیه السلام ځان سره راوړله، او دلته حضرت رسول الله صلی الله علیه وسلم ښکلوله، وای کله کله به حضرت عمر رضی الله تعالی عنه وای ورغی د حجر اسود ته به داسې ودرېده او ورته ویل به ای حجر اسوده، زه پوهېږم چې یوه تیږه یې، ته هیڅ شی ما ته نه ضرر را رسولی سې نه تکلیف را رسولی سې، پوه سولې، لیکن یوه تیږه یې، لیکن داسې له جنت نه راغلې، داسې د خدای پیغمبر ما په سترګو کتلی او هغه ښکل کړی او لمس کړی مسه کړی، نو په برکت د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره چې هغه خپله ته ښکل کړی او لاس یې در باندې کوي، نو په هغه عقیده باندې راځمه، تا ته احترام کوم، لمس کوم، دی یا د ښکلومه چې د خوږ پیغمبر شونډې په تا باندې لګېدلې دي او ته راغلې د جنت نه، نو راغله ډېره په هغه فضیلت او هغه عظمت د جنت سه په برکت د جنت سره لسله جنت راغلې متبرکه وګرځېدله. مونږ او تاسو چې د بیت الله نه طواف کوو، دا هم تیږې دی، دیوال ده، د دې نه مقصد څه شی ده؟ زمونږ او تاسو هغه خدای راته هغه رخ د قبلې زمونږ ده، اصل خو مونږ عبادت خدای ته کوو، زمونږ معبود خو خدای ده، لیکن هغه سه پروردگار زمونږ او تاسو دپاره هغه رخ د قبلې توجه زمونږ ګرځولې، تینه راتاویږو او طواف کوو. په دغه طواف کې پروردگار مونږ او تاسو د دنیا و آخرت اجرونه ګرځولې. دغسې د حجر اسود په لمس کولو کې په ښکلولو کې زمونږ او تاسو دپاره اجر ده. رسول الله صلی الله علیه و سلم بل حدیث ته فرمای وای په ورځ د قیامت به دغه حجر اسود ته خدای تعالی سترګې او خلو ورکی، دا به وای گویا سی د هغه شخص دپاره به د خدای په مخ کې به د خدای د دغه بنده دپاره به د خدای دپاره به وای د هغه چا سي لمس کړی وي، چا سي ښکله کړی وي، چا سي مچ کړی وي، د هغه شخص دپاره به د خدای په حضور کې جنگ کوي، ورته ای خدای پروردګاره
دی بندر په ما باندې لاس کی جے لمس کړم جے خکل کړم خدای پاک ته ته ورته عفو کی پروردگار ته جنت ته بوزه د خدای په حضور کې ما یو شخص د پاره جنگ کی دا په برکت دی دی سل جنت نه خدای را لګل دا یو نه خدای دی دی د نخو د قدرت الهی د طواف کې سمونګه تاسو مثال په میدان عرفات کې ګورو یا د هغه د حجر اسود وای او به کې د داس نور نخې نخانی دی مثال دا دی د صفا او مروه کې چې ګرځو را ګرځو د دې نه مقاصد یو د خو به کې بله سلام علیکم مهرباني وکړو سلام علیکم یو ده خوب استه شکر سه الحمدلله شما خوب استه چنه محترم شکر ما ز لونګولر تلفن میکنم بس نام قالیدی خو امی ما یک تکلیف دارم که پایم شهر کندیده بسیار زیاده گه ششتر خیلطه نمیتونم بله امی وزیر خدا که تنبکه میکنم که تکی بس آول خوب پایه خدا یک صبح میشویم دیگه چهار وقت دیگه ششتر نمیتونم آیا نماز من میشه یا نی امشیر متر بسیار دارم بسیار دیگه خوش... تکلیف دارم شاید نمیتونم خب امشیر متر پایارم میشوین میگفتین چی نه یک دفعه صبح که میشویم خب اونو به بسیار مشکلات در تب دیگه بازید نمیتونم ششتر خب اینا حضور رو کت نفکر میکنم کت بیفت آول حضور گرفتن نمیتونم خو بسیار خوب خان شما میگه که وضوع من میشه یا نمیشه امیگ مقصد تان است امینم که پای خدا از وضوع وقتی میشه چهار وقت دیگه نمیشه میگه یا این رو من وضوع ما اینه میرستم سوال دارم اگه جوابی تی خوب هم بردوشم انشالله جوابش از طریق تلویزیون بشنوه سیست تشکر همشه مطرم خوش آرام باشین زنده باشین نوراغل دې زمونږ دا ورورکی خدای دې وکړي زما په دې سوال باندې د ته اطمینان رسیدلی یو څنګه چې هغه جواب سوی وي او که ان شاء الله بیا څه داسې جواب سوال کې څه جواب پاتې وو او د دې مقصد نو حاصل سوی کولی زمونږ دا ورورکی بیا ماته تلیفون راو کې او زه به ان شاء الله د ته د دې پوښتنې جواب نورم بیا ان شاء الله مفصل ورکو که څه داسې نکتې یا باریکات پکې پاتې سوی نو ان شاء الله کولی سو سره بیا خبری وکړه خدای تاسو ته اجر درکړي راغله دې زمونږ خور ته چې دې تلیفون راکړي او زمونږ د خورکی تلیفون ننګالین د نیویارک ترپه زنګ را ویلې ده دې پښتنو کې بار دی او داسې کې همشیر محترم شما سوال کردین کې ما وضو کرده یعنی پایا را ششته نمیتانم یا وضو را کرده نمیتانم به خاطر از اینکه عذر داری یا ششته نمیتانی یا استاده شدن امیتانی یی امو عذر است وقتی که عذر آمد عذر شرعی او که به استنجار یا به طریق اصل از مقصد از استنجا خود را انسان بدن خود باید امو وجود خود از ناپاکی پاک کنه اگر او به واسطه آب باشد اگر او به واسطه نپکن باشد مقصد خود انسان باید خود پاک کنه اصل پاکی مهم است و معتبر و ضروری پاکی است وقتی که پاکی آمد استنجایتان شد و پایار ششتن نمیتانین سیس عذر است مسح کنین و به مسحتان مسح که کردین اون باز نمازتان هم میشه و ادای هر عبادتان به اونمو وضو میتانین که شما ادا کنین نمازه ادا کنین یا فرض یا واجب یا سنت یا تلاوت قرآن کریم یعنی به مثل ازی که تو وضو داری تو یک شخص معذور هستی معذوری که عذر داری تکلیف داری به واسطه تکلیف ایست که خداوند کریم ای دین برای ما آسان کرده تکلیف داری استاده شدن نمیتانی خداوند میگه نماز به ششتکایی بخوان به ششتکایی خوانده نمیتانی به هر پهلویی که میتانی عبادت کنی به اونمو پهلو عبادت کو اگر یک انسان هیچ حرکت کرده نمیتانه به اشاره باید نماز خود ادا کند لیکن نماز عبادت رخصت ندارد نمیتانیم کی رو بگیم که ما عذر دارم برو دیگه نمازم خوانده نمیتانم یا نمازم برای من
عفو شو دو نمازم خدا از ما پرسان نمیکنه به خاطر که معذور هستم یا مریض هستم، نه، حتی نماز خواندن یا وضو کردن تیمم میزنی. بسیار مریض باشه که یعنی اینمی آب که برای شما اثر آب ما شما وضو میکنیم، یه آب به اون انسان ضرر میرسانه، نمیتونه که استعمال آب کنه، او انسان شخص معذور است، نماز برش رخصت نیست. این نیست که از نماز دیگه رخصت بگیره، نه، باید تیمم بزنه و با متیمم خود برای هر نماز خود تیمم بزنه، به هر وقت نماز خود تیمم با امون متیمم بعدی عبادت خداوند کنه، لیکن رخصت از عبادت نیست. اینمی تو که شما گفتین که پایار ششته نمیتانم، عذر است، نمیتانی که بشوی اونه مسکو و استنجارم نمیتانی که با آب به هر قسم که میتانین که پاکی را وجود انسان باید پاک باشه، با اونمو قسم پاک کنین، میتانین اونه استنجایتانم شد و امو مسح سر پایا وضویتان صحیح شد و میتانین که شما عبادتتانه جریان امیت عبادت تانه کنی، نمازتان بالکل صحیح است و وضویتان هم صحیح است. خداوند برتان اجر بده و خدا از خداوند کریم میخوام که برتان صحت کامل نصیبتان بگردانه و تمام برادرای ما همشهرای ما در جای که هستن مریض هستن بر اونا هم دعا میکنم که خداوند کریم به لطف و کرم خود بر از اونا شفای کامل و عاجل را خداوند کریم برشان نصیب بگردانه که اطاعت و عبادت به طریق صحیح ادا کنه و یک معذور هستن مشکل داره، در حالت معذوری و در حالت مشکل یک انسان عبادت میکنه، یه عبادت زیر خداوند به صدها چند ثواب زیاد است از او که عبادت در حالت صحت میکنه. یکی اگه آدم که در حالت مریضی خداوند را فراموش نکرده، در حالت عذر و تکالیف بازم خدای خدا یاد میکنه و در حالت صحت هم میکنه، از او که در این حال ثوابش خداوند بر اجنا زیاد میرسانه، خداوند برتان صحت کامل نصیب کنه. خب راغ رو دیت از ما خدرمن و ورونو سه دغه مخکم عرض کردی و عرض خبرم دا کول سه په ارتباط دی دغه اغسر و سه دی شایانو نباید منگو تاسو پاکی د انسان لپاره جز ده، د انسان د ایمان جز ده، نو باید څنګه چې خدای د خدای پیغمبر له دا شان مونږ منع کړی باید مونږ ځانونه منع کړو. او دا دنیا د څو ورځو زندگی ده، او هغه مخکې مې عرض وکړ حضرت عبدالله ابن عمر دا قصه رسول الله صلی الله علیه وسلم ته وکړه، پیغمبر علیه السلام ورته وویل چې ګورئ د بولو نه به ډېر ځان ساتئ، د امتیازو نه به ډېر ځان ساتئ، ډېر احتیاط به کوئ. نو مخکې مې عرض کړ رسول الله صلی الله علیه وسلم به په څه قسم سره اودس ماتې کو، حتی په د امام ابو حنیفه رحمت الله علیه دغه ائمه اربعه دا فقه چې وګورئ د دغو مسایلو نه ډکه ده. نو چې کله وایي تاسو قضای حاجت ته کینئ او خلاص شولئ، نو بیا هم وایي داسې لږ جګ سئ، ولاړ سئ، لاړ سئ، وټوخیږئ، چې د انسان په د قضای حاجت نه بعد چې کوم هغه ادرار په دې انسان په دې وجود کې یو څه نه څه پاتې ده، هغه په واسطه دې ټوخېدلو سره یا د ځان په حرکت سره هغه خارج شي او ځان صحیح پاک کړي، بیا استنجا وکړي. ولې بعض وخت کې دفتن د قضای حاجت نه وروسته دفتن سړی استنجا ته کینی او استنجا وکړي او دغه نه بعد راسه په منځو ودرېږي، تاسو ته به دا بهتره بعض ته به دا قسم بعض وختونو کې واقعات پېښ شوي، سړی رکو سجدې ته ځي، بیا د انسان هغه ادرار په طریقو د څاڅکو سره په وجود کې بعض وخت خارجېږي، دغسې خارج شو خو دست مات شو، عبادت دې نه قبلېږي. نو په دې خاطر باندې چې کله د اودس بنیاد او اساس د عبادت ده، نو چې کله اودس په داسې یو طریقې وسي چې په پاکۍ سره وسي او په طریقې د سنت وسي، او ته بیا مونځ کې، نو هغه مونځ چې اوسو هغه مونځ کې به د توجه برابروي، هغه مونځ به د خدای ته قبولي، هغه مونځ به د زندګۍ د برکتونو نه سبب د زندګۍ د برکت به دې وګرځي. دغه مونځ د انسان په زندګۍ کې
ټول اړخونه د زندگی په برکت د غمون سره پروردگار ورته د خوشحالی او د برکت نه ډک ګرځوي. تشویشونه، مشکلات دا ټول په برکت د عبادت سره دا هغه کیږي، دغه مشکلات نه انسان خلاصیږي په برکت د عبادت سره. نو که زمونږ عبادت په داسې طریقې وو نو انشاءالله هغه عبادت به خدای تقبل وي. کوشش وکړو له دغه نه ځان وساتو. نو هغه داسې رسول الله صلی الله علیه وسلم مونږ او تاسو منع کړلو او انسان ته د تکلیف رسولو نه. دا اوبه څومره یو عام ډېر عادي شی ده، لیکن دغه اوبه یو چا ته ورکول دومره اجرونه لري چې پرښتې وایي که چیرته مونږ ته خدای تعالی د انسانانو غوندې زندگی را کړې وای نو مونږ به د بندګانو مشکیان ځان نه جوړ کړی وای، یعنی د دغه خلکو دپاره به مونږ سقاوان وای، سقاو وای، اوبه به م ورکولی. دومره زیات ثواب لري. خدای د مونږ او تاسو په دې احادیثو باندې پوی وګرځوي. نو راغل دی دسې د قبر عذاب حق عذاب د قدرمنو، د قبر د عذاب نه د خدای تعالی مونږ او تاسو وساتي. قبر رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمای دغه قبر د ورځې اواز هر ورځ اواز کوي بندگانو ته، هر ورځ هغه چاته چې دغه قبر ته ورځي هغه ته اواز کوي چې ای د خدای بنده زه د انا بیت الوحشت، انا بیت الوحدت، زه د تنهایی کور یمه. بله السلام علیکم، مهرباني وکړئ. السلام علیکم. وعلیکم السلام رو را لون دی وای دکم جن خیر وسه کم جن تلیفون را کړی. رزونا نه نوم دی چی درو کې؟ اسما نوم احمد دی. احمد د کار ما جان او کا بله. بله. خوشاله وسه کې څه خوش دی. خوشاله وسه. یو شی دی که دا حلال او حرام په اړه کې کې او دا چې ورته چې پروګرام تقریبا کې موږ ته خلک دي شر منځونه کې شر او ځینې چې موږ د حلال او حرام په تاوان په نقصان په ګټه باندې دې خبر رنګ رنګ په دواړو سترګو ان شاء الله په دې باندې به ان شاء الله په دې ارتباط باندې به خبرې وکړو او دا به مستقل پروګرام ونیسم. الله دې ژوندۍ لره ډېر زیات مهرباني چې تاسو موږ ته تلیفون وکړو او دا هغه موږ ان شاء الله موږ به دا پروګرام خامخا ان شاء الله په آینده هفتو کې به ان شاء الله په دې باره باندې په دې باره کې به ان شاء الله مستقل پروګرام ونیسو. خوشاله اوسئ. نور خو کوم سوال تاسو نه لرئ؟ ډېر خدای دې ژوندۍ لره، آرام اوسېږي زمونږ پروګرام ووینئ. ښه ورور کې په ارتباط د حلال او حرام سره احمد جان ورور چې زمونږ دا خپرونه ګوري، اول خو دې خدای خوشحاله او آرامه لره زمونږ زما دا خپرونه تاسو ګورئ او تاسو ته نه ګټه اخلئ، زمونږ خویندې ګوري، زمونږ ورونه ګوري، د خپرونې نه تاسو ګټه اخلئ او څه نا څه ترېنه زده کړه کوو. دغه یقینا زمونږ او تاسو دپاره هغه د دنیا او آخرت اجرونه دي. زه چې دا بیان کوم دا وایم الله دې ماته اول د ټولو نه مخکې د خدای تعالی ماته توفیق د اعمالو د عمل نصیب وګرځي، خدای تعالی هم دې په صحیح لار روان کړي او خدای دې ماته توفیق راکړي چې زه تاسو ته هغه مسائل چې نن د زندگی په دې اړخونو پورې ارتباط لري هغه څه مسائل پیش کړم چې زمونږ د خپل زندگی څلور ساعته زندگی اصلاح سي او د غلطو نه را منع سو او خدای خو پیژنو، لیکن خدای په صحیح معنا سره او پیژنو. نن خو مونږ ایمان لرو الحمدلله، کلمه ویلې، لا اله الا الله محمد رسول الله وای، خدای باندې ایمان راوړې، پیغمبر زمونږ آخري نبی دو، ایمان پی لرو، په قرآن هم ایمان ده، په ورځ د قیامت هم ایمان سته، قبر هم منو، عذاب د قبر هم منو. لیکن د دغه ورور کې په دې ارتباط د دې سوال سره چې بیا هم غافل یو، منځم کوو، روزیم نیسو، زکات هم ورکوو، حج هم کوو، هر کال حج ته ځمه، لیکن خیرات هم ورکوم، لیکن کاروبار مې د حرامو ده، د شراب دکان لرم، د سود کاروبار مې شروع کړی،
یا د د د د خنزیر غوخه خرڅوم. سلام علیکم، مهرباني وکي. سلام علیکم. وعلیکم السلام. تاسو نو مولای صاحب سره مو څنګه دا چې تر هغه زموږ چې ډیر وخت د دې څو کال دا څنګه سره یا دای کی قزایی منځونه د کوم جنې کوم جنې تلیفون کړی؟ لندن نه تلیفون کړ. ان شاء الله تاسو به دې جواب درکوم ان شاء الله. او یو پر په کار سره چې دا څنګه مې پکې د لږ شي چې جرام چې نه اوسې مونږ نه کې نه دا څه څه کوم نه بلی مثلا کوم سره خبرې او کې مو معلومات راځي سمه پامه आवाज دې نه आवाज دې صحیح نه راځي لکه ماته د کرا باندې وای څنګه پخې لوڅی دا پخې یو خو پخې دی یو خو دا رس دا دا څنګه پخې دا پخې دا پخې دا غوړ پورې چې نه شي څنګه ولې پخې دا مو نه رسېږي بلې ما کې څنګه معلومه سره کې څه څه په ما باندې ژوند دی وسه څالو وسه وای جرابي وای واغون جره ټول خلک وخت مونږ ذکر تا جرابي که سم ده په دوار سرګ ان شاء الله سم ښه نو راغل دې ته سه د ورکل لندن نه ټلیفون کړي زمونږ برنامه ګوري زمونږ خويندې ګوري الله دې دوی ته هم اجرونه ورکړي خوشاله او آرام اوسېږي زمونږ د خبرونه ګوري تاسو لپاره د د د د د هغه د خوخي وړ ګرځیدلې دا د خدای شکر ده نو راغل دې ته خیر بیا دا ټلیفونونه غوښو ان شاء الله مې سوالونه اخلم. بله السلام علیکم، مهرباني وکي. بله بله السلام علیکم. السلام علیکم، دا ټلویزیون هم کلیک دا سه आवाज کته کې ما سره خبري وکي. بله بله مهرباني وکړو ورته. سلام تقدیم اومه. وعليكم السلام. خپل د سلمانه ژوند یې خوشاله اوسې. مانه سلامونه تقدیموم. آرام اوسې. ما هغه خوب دې له خو شې دې خوب ما ته مانا راځي. ښه. دا څه خوب مې دې دې نیمه شپه د سهار علامه واسي ما خوب ول چې رسول الله مبارک په یو ران دې کې د یو بد وات مسجد یو یو دکان یو دکان دا دلته څو نفر ناشتي الحمد لله ما د ما خواته ښه د تاوی له حمد ښه ښه دلته خلک ناشتي زه واشم سلام واچوم مولم چې السلام علیکم غواړم چې دکان شي واخلم بله نو دلته د اخرت مثلی چې ولور هغه رسول محمد صلی الله علیه وسلم ته هغه تو راځي دې نه څنګه ځان چې نا دا دې ګورو نو شان سلام ورته او واشه په دې د فلاتر د زلا وی سم دا هم ماته پیښ سلام د سلام په جواب کې سلام یې دا نا راځي د زلا چې وګورم ډیر قوي او کم این لباس پوزان کی اما پتاور دے این چلی دا ما تری چھتو چھو گی زیان چھ پلانے اما داری چھو چھو عمر لدے زیان تقریبا تیزو آسیا سارا سے دلے اما بیا ہم ما تری چھ دیر عمر دے وکے خوشا ماشا آلا پاندی مذکور چھو ما چھے زیادو تا گورم چھے زیادا واقعا محمد صلی اللہ علیہ وسلم دے زیادو سیدار چھے یله مو شپرین او د څه مخه رقم دې کتابي ده ښه او زه چې دا او د څه متوازیشن چې ډیر غټ قوي او عقل وجود لري بله باندې دا حقیقتا د احکام رسول الله مبارک نه ښه د مالا خوشي کې وي چې زه وخت اذان ده او د اذان کومه دا چې دې مسجد چې وران مسجد دي دې تاسو مخ ته قبله باندې ودرېږي اشهد لا اله الا الله واشهد ان محمد رسول الله تاسې اعظم کې دې ته چې راشي نو زه دې ته وخت مونږ دې چې شما ښه خو به چې شم چې ګورم چې انا څه دې زما هو هم تروس او دې له په خپل باندې تشويش کوم چې دا په شیطان ماته دې وسوسه را چولې
ښه دا په څاخه مې دا څاخه خوب د خدای خاطر دې دې زونه لرمه ښه از دې ته موږ سلام بار خپل دې لګي چې عمر کومه خو مګر دې ول نه ما ته دې دې څو ما سره کې دې دې په شپه ورځ کې دې په هڅه کې ما دا څه شل دې په دوړ سترګو ان شاء الله ان شاء الله زبتا ستر دې جواب مکمل د تلویزیون طریقه در کوم تاسو تاسو لکم جنه ټلیفون کړی دا او تاسو نوم محمد ساحل محمد ساحل کیا محمد طاہر صاحب کر دے رہے مہربانی ان شاء اللہ جواب تلویزیون طریقہ واورے السلام علیکم الله دې زمونږ دا ورور کوي چې د نیویارک نه ټلیفون کړی محمد طاهر صاحب ته خدای تعالی اجرونه ورکړي تاسو د سوال په انتظار اوسئ دلته درې څلور سوالونه ملګرو نورم ټلیفون راکړي نو ان شاء الله هر یو ته به د سوال جواب ورکوم په نوبت سره د ملګری په باره دې کې چې ما تاسو ته عرضو کې چې ګوري د حلال او د حرام په ارتباط سره یقینا چې زمونږ او تاسو د ژوندۍ کې ټول مونږ داسې یو مثال داسې ورونه همسته الله دې دوی ته مونږ ټول ته هدایت وکړي چې مثال لا څنګه ورور ارزو کړي مونږ کې عبادت کې حج کې زکات ورکړي لیکن دا د سه کاروبار دې حرام ده مثال شراب دکانونه لري د شراب بزنس لري یا د خنزیر غوخه خرڅي حتی په دې باندې په یعنی دا هم یعنی د هغه مانزه د هغه عبادت د هغه زکات او د روزو یا دې هغه حجونو هیڅ ثواب نسته او که چیرته هغه حجونه یا هغه روزي یا هغه منځونه دې غواړي سي قبول سي او دته په ژوندۍ کې دې اثر او نتیجه وګوري نو درس دې حرام کاروبار دې ټولو نه ضروری ده صحابه کرامو ته خدای تعالی درجه ورکړه د دوی عبادت او نفلونه دومره نو څومره دې د پیغمبر په طریقو عمل کړی چې کوم شي نه به منع کړل فوراً به منع سول کوم حرام او کاروبار نه د حرام خوراک نه کوم شانس د منهیات او نهی او عن المنکر دا به پیغمبر په وخت کې امر وک حکم بنازل سو صحابه به دغه سی به صحابه کرامو به هغه عمل داسې هیر ک لکه چې په زندګۍ کې هغه عمل کړی نه وی په دی وجه الله جل شانه د صحابه کرامو ایمان ته خدای تعالی مثال وګرځاو زمونږ او تاسو لپاره معیار وګرځاو د انسانیت لپاره اذا قیل لهم امنوا کما امن الناس خدای تعالی وای ای زما بندگانو که چیرته تاسو غواړئ چې ایمان راوړی واقعي صحیح ایمان نو د صحابه غوند ایمان راوړی دا سه ایمانونه خدای ته هغه درجه نه لري چې کوم ایمانونه مسلمان یو مونږ کوو روزه نیسو زکات ادا کوو حج کوو غریبانو ته پیسې ورکوو لیکن کاروبار مې د حرام وره د شرابو د سود کاروبار کوم د خنزیر د غوښو هغه بزنس کوم رستورانونه هم خلاص کړي خلکو ته ورکوو هغه رزق راځي هغه حرام رزق خورم نو سه حرام رزق په وجود کې راغای د چا په وجود کې سه حرام رزق پروت وی څلويخ شپې او ورځې عبادت نه قبليږي نو خپل موږ تاسو په دې باندې په یي ګوسه آیا عبادت د قبليدلو د لپاره شرط ده د سل ل عبادت عملونه نه بزان من ځان مناکه ل بد کاروبار نه بزان مناکه ول دې شان نه اله به عبادت زموږ تاسو قبلیگی دی بل رور کی لندن نه زنګ را ویل یو دغه سوال په جواب کې ما د دو سوالونه واخیستل لیکن نو می ما تراونه کود خدای دیو کې خوشاله و آرام لري هر شی سه نو می وو خو خیر زمونږ ورور ده
بس آرام او ژوندۍ دی اوسېږي، زمونږ د خبرونه ګوري. نو د ده د سوال جواب داسې یو د په باره د قضایي منځونو کې پوښتنه وکړه. قضا منځونه سې د چانه قضا سوي منځونه دومره حتی قضا سوي چې اوس هغه تعداد نه ده معلوم چې څومره به زمانه قضا سوي په زندگی کې. د دې دپاره حل د قضا، قضا په دوه قسمه ده قدرمنو، یو قصدي قضا ده یو سهوان قضا ده. یو سهوان قضا سي ته په یو شي کې مصروف او مونځ نه هېرې سي وخت کې راسي مونځ قضا سوی وي، یو دا قضا ده. یو ویده یې خوب کې اسراجک سي مونځ قضا ده، قضایي باید راوګرځو. د دغو مونځونو قضا راګرځول واجب دي چې قضا یې راوګرځو، نو پروردګار به مونږ او تاسو عفو کړي او بیا به هم د خدای نه استغفار غواړو چې خدای درانه قضا سو امی بخه. یو قصدي قضا ده، ښه پوهېږي د مانځه وخت ده او مونځ تیریږي درنه او نیکې یو مونځ نه کې بل نه کې، بس ښه اخته په کاروبار کې هغه کې یو ورځ دوه ورځې درې ورځې بس اخته همدغه مونځونه قضا کېږي. کمجي کې سې برابر سې بیکارې مونځ دې وکړه وکړه کنه دومره په قصه کې نه قصدن قضا کې، نو د دغه مونځ به قضا نسته، دا به توبه باسي، دا به خدای ته سړی توبه باسي. رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمای من ترک الصلاه متعمدا فقد کفر. چاس مونز قضا که، چاس مونز قضا که قصدن ترک، قصدن سهوان نه، فقد کفر، دای کافر سو لاسلام نه خارج سو. یعنی بعض علما فرمای سه کفر تور نزدی سو او دا مونز قصدن قضا کول دا گناه کبیره ده. او گناه کبیره چې یو سړی مرتکب د گناه کبیرې سو دی باید توبه وباسي، نو دا به هله معاف کیږي چې توبه وباسي، خدای ته ووایي چې خدایه د دې نه بعد مې نه قضا کوم. هغه چی چې مې قصدن قضا کړي خدای ترې راوبکي، پروردګار به غفور ده رحیم ده، پروردګار به را معاف کړي. الله فرمایي لا تقنطوا من رحمت الله، زما له رحمت نه منه امیده کیږي بندگانو. ان الله یغفر الذنوب جميعا، ټول گناهونه به درته معاف کم، لیکن په دې شرط سره چې ته لاس جک کې، ته خو خدای ته لاسونه جک کې، خدای ته خو د ندامت او د پښیمانۍ اوښې را وبیوو او ووایې چې خدایه څه مې څه کړي را وی بکې. پروردګار وایي ټول به درته معاف کم، لیکن خدای زمونږ انتظار دی د دعا و داسې لاس جکو خدای ته. نو هغه مونځونه به چې قصدن قضا سوي هغه به په توبې سره خدای ته به توبه وعده به کوي خدای سره، بیا به نه قضا کوي. او چې کوم سهوان قضا سوي دي او انسان ته معلومات نه کیږي، یعنی تعداد نه ده ورته معلوم چې د څو کلونو مونځ باندې قضا سوي په ټول عمر کې. یو مشهور ادا ده سه زمونږ په دی وطنونو کې، بعض وختونو کې دی وطن کې یا پاکستان کې هم ده سه ما اورېدلی اوسه، بعض وختونو کې په کال کې به یو وره دا بعض ملایان راټول شول، قضای عمری به ورته ویلې، قضای عمری به کوله، لیکن دغه قضای عمری شرعي څه ثبوت نه لري. شرعن کوم ثبوت د دې نسته چې پیغمبر علیه الصلاة والسلام نه ثابت وي چې د قضای عمری په کال کې یو وره راټول شوی، یو مونځ کړي د ټولو د مونځونو لپاره قضا هغه کفاره وګرځيږي، دا نسته. دا خلکو کوله زخپله د دې پرځواد ته معلومات نه لرمه او د دې څه ثبوت په شریعت کې نسته. خو راغلو دې ته چې آیا دغه مونځونه مانه قضا سوي، د دې شرعي لاره څه شي ده؟ زما وروره د دې شرعي لاره دا ده چې د هر مانځه نه پس، د هر مانځه نه پس د عامغه وخت د مانځه سره یو مونځ قضایي راګرځوه. لکه د ماسپښین مونځ دی وکړه، د ماسپښین مونځ فرض دی وکړه، د ماسپښین د فرض د مانځه نه بعد یو مونځ قضایي راګرځوه، د مازدیګر دی وکړه، د ماښام دی وکړه، دغه نه بعد یو د ماښام مونځ قضایي راګرځوه، د ماخوستن دی وکړه، د ماخوستن د مانځه نه بعد یو قضایي راګرځوه. همداسې کوه کوه کوه، نو انشاءالله داسې وخت به راسې چې ستا هغه قضا مونځونه به ټول ادا سوي او نور به دې هم کړي. نو دغه یوه طریقه ده چې مونږ او تاسو
وکو نو ان شاء الله پروردگار به مونږ او تاسو او بکی او خدای به راته معافی او عفو وکي او بخنه به وکي. خدای دې وکړي زما د سوال په جواب باندې دا ورور زمونږ سه په لندن کې وو تلیفون را کړو زما په دې جواب پوه سوی وي او اطمینان ورته حاصل سوی. او دویم سوال جواب دارسه دی ورور کې سوال وکړي هغه خزه چې جوراب کش کوي یو خدارسه دا پخې د خزه مخ لاسونه تر دې مړوندو پورې در دغه هغه پورې مړوندو پورې او پخې تر بیډه پورې دا پخې تر بیډه پورې دا عورت نه دی دی خزه کلاسونه تر دی جو پورې او پخې تر دی بیډه پورې کدا ښکارا سي دا عورت نه دی که په مانځ کې کې دی باندې خیر دی دی څه ګنا نسته. یو دی ملګری سوال وکړي آیا خزه دې سي جوراب یې کړی دغه عصري طبیعت خزه سي راواخلې فیشن والا خزه زمونږ خويندې دي بیا هم مونږه په قار نسی راته په قهر نسی لیکن زمونږ نه د ملګری سوال وک د سوال مطابق به جواب ورکو زمونږه بعض مسلمانان خويندې دي چې دوی دغه لباس کوي یا دغه فیشن ګرځولې دغه جوراب کش کوي نو دا خو غیر د مانځنه هم ګنا دي دا خو یقینا محبت د کفری کلچر سره د کفر د کلچر او د کفارو د فیشن سره محبت ده دا د کفارو هغه طریقې دي لیکن مونږه دومره نن سبا عادت او عادی سوي دي دومره عادی دي چې مونږ او تاسو ډېر خويند مسلمانان دغه فیشن کوي لیکن دغه فیشن د دې لپاره دا ګنا ده د قران د خدای د قانون خلاف د پیغمبر د طریقو خلاف ده دا که په مانځ کې وي او که بغیر مانځ کې دا په ګنا کې مبتلا ده خدای ترې توبه وباسي پروردگار نه د عفو غواړي چې مخ کې کړی دي د غنه دي د غو دي خدای تعالی سونه چې کسی پروردگار معاف کی او پروردگار به وبکي پروردگار ډیر غفور او رحیم ده پروردگار دومره محبت د بندگانو سره لري چې د اویا او میندو نه محبت زیات ده د خپل بنده سره نو که بنده لاس جکی چې خدایا او زمونږ خويند لاس جکی چې خدایا هغه جوراب می څه کش کړي وي او د دنیا خلق می خوشحال کړي وو او شیطان ما ته په دې کې خایس ګرځولې و زما خدایا اوس می توبه ده او هغه مخکنه نه دی خدای تعفو خدای تعالی نه دی بخنه و غواړي او آینده دی داسې عمل نه اجتناب ځان اوساتی نو که دغه جورابې که په مانځه کې هم رکو سجده کیږي او د دې عورت معلومیږي عورت د ښځې عورت ما ویلې د لاسونه د لاسو د مړوندو نه واخله د پخو تر بیډیو پورې د دیجو پورې دا ښځه مکمل عورت ده باید سې ځان پټ وساتي د ښځې ویښته دا عورت دی په اسلام کې باید د خپل ویښته پټ وساتي د دې دا زینت دا ویښته د خپل محارمو دپاره چې هغه محارم د ښځې څوک دي میړه یې ده پلار یې ده ورور یې ده ماما یې ده خوریه یې ده وراره یې ده کاکا یې ده دغه یې محارم دي او د دې نه علاوه که د دې ښځې وجود چې د لاس نه واخله تر پښو تر بیډیو پورې دا لوڅ وي دا ښځه په ګناه کې مبتلا ده او دا ګناه کوي اگر که منځونه هم کوي روزی هم نیسي تهجد هم کوي حج ته هم ځي راځي بیا جوراب کش کوي حج هم نه ده قبول عبادت هم نه ده قبول لیکن که داسې عمل نه اجتناب وکړي او توبه وباسي خدای تعالی یې بخښي پروردگار به عفو ورته وکړي د ښځې ښایست په لباس کې ده د انسان ښایست په لباس کې ده په ځان لوڅېدلو کې نه ده لیکن نن زمونږ او تاسو متاسفانه سه
شیطان زمونږ په اذهان او افکارو باندې دومره کنټرول کړی دا مونږ دغه سې کنټرول لاندې نیولې یو سه خدای رانه هیر کړی. هغه اولین خبر چې ما وکړله څنګه حقيقي مقصد د زندگی زمونږ د خدای عبادت او د خدای رضا ده هغه نه غافل کړیو. زمونږ روخ داسې طرف ته اړولې څنګه کې زمونږ د دنیا او د آخرت ناکامی ده. خدای دې مونږ تاسو ته هدایت وکړي. محمد طاهر صاحب د سوال جواب سره نیویارک نه ټلیفون کړیو اوس به د سوال ته جواب ورکو. زمونږ ورور دا خبر وکړ زما ما خوب لیدلې او په خوب کې مې رسول الله صلی الله علیه و وسلم خاتم النبیین اشرف الانبیا په خوب کې لیدلې او لاس مې ور کړی یا مې ور سره خبرې کړې دي څنګه چې د خوب لیدلې ډیر بهترین خوب لیدلې او ډیر ښه خوب لیدلې او د پیغمبر لیدل په خوب کې دا حقیقت دی. پیغمبر چې څوک په خوب ویني دا حقیقي پیغمبر په خوب ویني. ولې د پیغمبر په چهره باندې هیڅوک نه سرات للی. دا یو خبره واوري چې د رسول الله صلی الله علیه و سلم شیطان په هر چهره ځان ظاهرولی سي. د هر انسان په چهره کې شیطان ځان ظاهرولی سي لیکن د انبیاو په چهرو کې د انبیاو په شکلونو کې د پیغمبر په شکل باندې شیطان هیڅ کله ځان نسی ظاهرولی. او زمونږ د ورور کې چې دا رسول الله صلی الله علیه و سلم په خوب لیدلې دا د یقینا په خوب لیدلې. خدای تعالی دې ستا په عبادت او تقوا او پرهیزګاری کې نورم برکت واچي. دا ستاسو دې دا نه چې تاسو ته خپل ځان یاغه شیطان مونږ تاسو بعض وخت خرابوي چې ولا زه خو ډېر یعنی تقوا او پرهیزګاری لرم نه یعنی دا سه په خوب دې لیدلې دا ستاسو دې دپاره دې د افتخار او د خوشحالۍ ځای ده. نورم په خپل عبادتو کې کوشش وکي سه خدای راضی کړي او خدای تعالی ته نورم ځان نږدې کړي د پیغمبر سره نورم محبت وساتي. دا سه تاسو وویلې چې مونږ زه هر ورځ په پیغمبر علیه الصلاة والسلام باندې درود لیږم دا د خدای د آیت د کلام الله هغه حکم ده. الله فرمای ان الله وملائکته یصلون علی النبی یا ایها الذین آمنوا صلوا علیه وسلموا تسلیما. الله فرمای ای زما بندگانو ز او زما ملائکه زما فرشته په حضرت محمد صلی الله علیه و سلم باندې درود او سلام لیگو. یا ایها الذین آمنوا ای زما بندگانو تاسو هم په خوږ محمد صلی الله علیه وسلم باندې درود لیږي. دا درود ډیر وای اللهم صل علی محمد وعلى آل محمد کما صلیت علی ابراهیم وعلى آل ابراهیم انک حمید مجید. دا د دې درودونو برکت ده. دا د دې برکت ده چې ته پیغمبر دې په یاد دې ده او هغه دغه باندې درود لیږي او دغه د سنتو هغه اطاعت کوي. خدای تعالی دې تاسو نورم په دې کې توفیق درکړي مکتا ټول مسلمانان ته چې د خدای د پیغمبر سره محبت وساتو. د خدای د پیغمبر محبت انسان هغه مقام ته رسي. د خدای د پیغمبر د سنت سره محبت د خدای د پیغمبر د نوم سره محبت د خدای د پیغمبر د طریقو سره محبت دغه د زندگی د زندگی د د د د د د هغه عملونو سره چې کوم پیغمبر کړی دی دغه سره محبت کول هغه باندې عمل کول هغه په خپل زندگی کې راوستل او پیغمبر په هغه په طریقو باندې مکمل هغه اطاعت کول انسان هغه مقام ته رسوي. هغه مقام داسې مقام ده چې نه پیسې نه دولت نه واسطه هیڅ شی هغه مقام ته څوک نسی رسولی ما سوا د عبادت د مونځ د تلاوت د قرآن او د پیغمبر په
په نقش قدم باندې قدم کې خدل. نو الله جل شانه دې دې ورور کې ته اجرونه ورکي. راغلو زمونږه هغه کیسې ډېرې وي د قبر باره کې، اوسې مونږه دا ارزو کې دا قبر د منزلو دی د د د زندګۍ د انسان زندګۍ خاتمه کوي، خاتمه یعنی انسان سه کله هغه آخري مرحلې ته رسیږي سه زنقدن ده، کله وفات کیږي نو د دنیا نه رحلت کې دا قبر هغه اولین منزل د امتحان ده. الله دې مونږ او تاسو پکې کامیاب وګرځي. پیغمبر علیه الصلاة والسلام به هر ورځ د قبر د سختیو نه د قبر د عذاب نه پناه غوښتله. حضرت عثمان ذنورین، حضرت عثمان رضی الله تعالی عنہ د رسول الله صلی الله علیه و سلم دریم خلیفہ، دا هغه عثمان و چې رسول الله صلی الله علیه و سلم خپل اوله لور په نکاح سره ورکړله. هغه لور وفات شوله، پیغمبر علیه السلام دویم لور په نکاح ورکړله. چې کله هغه لور وفات شوله رسول الله صلی الله علیه و سلم ویلې وای که چیرته دریم لور مې درلودلی ما به عثمان ته په نکاح ورکړې وه. عثمان رضی الله تعالی عنه هغه خلیفه ده چې رسول الله صلی الله علیه و سلم یو ورځ د صحابه سره ناست ده، تکیه کړې وه دیوال ته، حضرت عثمان را داخلېده، چا ورته ویل حضرت عثمان راغی، پیغمبر علیه الصلاة والسلام تکیه کړې وه او دا پښه مبارکه یې لږ غوندې ده د لوڅه وه. حضرت عثمان سره داخل سو، پیغمبر علیه السلام خپل پخه کور کړله، پټه کړله. حضرت عمر و نور صحابه ناست دي، ورته یا رسول الله مونږ ناست یو او تا پخه نه و پټه کړې، کله چې حضرت عثمان راغی تاسو د خپل پخه لګ دا را پټه کړله تر د اخره پورې، معنا دا بیډې پورې پټه کړله. نو دا څه حکمت و؟ رسول الله صلی الله علیه و سلم ورته وای ای عمره، حضرت عثمان هغه شخصیت ده چې دی په عرش باندې روان وي، وای په فرش کې روان وي. حضرت عثمان چې په مځکه روان وي فرشتې په عرش کې تینه حیا کوي. حضرت عثمان هغه شخصیت ده چې دی په فرش روان وي فرشتې په عرش کې تینه حیا کوي. هغه ته خدای تعالی داسې مقام ورکړی و حضرت عثمان ته. اغه حضرت عثمان به وایسی کله مقبرې ته ورغی، قبرستان ته به ورغی، یا کله وخت به د قبر ذکر کیده، چا به د قبر ذکر کاو چې قبر کې داسې سختیانې دي، داسې تورې تیارې دي، خدای ته مو ساتي، یا به په مقبره باندې تیریده ده به زړل. یو چا ته پوښتنه وکړله چې ته هر کله موږ هر وخت تا وینو په هیڅ شي نه زاړې، لیکن کله چې د قبر ذکر کیږي ته زاړې. وای حضرت عثمان وایي چې ما د خوږ پیغمبر علیه الصلاة والسلام نه اورېدلی دي چې قبر دا اولین منزل د امتحان ده، که انسان په قبر کې کامیاب سو دی به تر اخره پورې کامیاب وي، او که په د قبر په منزل کې دی ناکام سو دی به تر قیامت پورې داسې په سختیانو کې وي. رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمای د قبر دو حاله دي، یا دا قبر د انسان دپاره د جنت باغ ده، یعنی باغ هغه ده چې انسان پکې خوشحاله وي، باغ هغه ده سړی باغ ته ننوځي روح د انسان تازه سي، هر رقم ګلان بوی کوي، ښایسته و د خوشحالۍ نه ډکه فضا وي پکې، او صاف هوا وي پکې، بهترین بویونه وي د ګلانو پکې، انسان پکې خوشحالیږي، د انسان روح پکې تازه سي. رسول الله صلی الله علیه و سلم د قبر تشبیه دو حالو ته کړې، یا به دا قبر د انسان دپاره د جنت باغ وي د نیک انسان دپاره، د نیک بنده دپاره، د منځ گزار دپاره، هغه سه خدای ته
خوخ بندوي دغه د پاره بداده باغو د جنت نوي یا به دا قبر د دوزخ د کندونه و کندوي د انسان د پاره مخکې عرض وکړه چې دا قبر هر ورځ आवाज کوي د بنده د پاره هغه انسان چې ژوندۍ د ګرځي دا قبر आवाज کوي او وایي چې اے د خدای بنده ته خو اوس ډېر په مزو په خوشحالیو کې ګرځې لیکن نه خبر چې ته ما ته را روانې زه د تورو تیارو کور یم زه د تنهایۍ کور یم زه د تا دا ښایسته بدن د خاورو سره خاورې کوم د تا دا بهترین رخسار د خاورو سره خاورې کوم زه د چونجیو کور یم زه د مارانو کور یم زه د وحشت کور یم نو ماته رڼا راوړه د چونجیو دوا راوړه د مارانو دوا راوړه د وحشت یا د تورو تیارو دپاره رڼایي راوړه دا د قبر آواز ده څوک وایي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي د قبر د مارانو دپاره دوا د چونجیو دپاره دوا د تنهایۍ کور دپاره دوا د تورو تیارو دپاره دوا زمونږ او تاسو قرآن ده مونځ ده د حرامو نه ځان ساتل دي د سود نه ځان ساتل دي د شرابو نه ځان ساتل دي د زناو د غیبت نه ځان ساتل دي د تهمت لګولو نه ځان ساتل دي دغه د دغو شیانو دوا ده په دنیا کې خو که مونږ او تاسو په دنیا کې که مونږ او تاسو پسې مار په کوټه کې پروت یې مار در باندې راغی خو یا به مړ کې یا به په تیګه ووهلې یا به په چاړو ووهلې یا به په تبر باندې په یو شي باندې به د دې مار نه ځان خلاص کې قبر کې به څه شي کوو قبر کې خو اول نه لرګی سته نه تیګه سته نه منډه وهلی سې په دنیا کې خو به له مار نه منډه کړو کوټه کې امتیاري وي برق لاړ سي الیکین ولګو الیکین نه لرو شم ولګو یوه لار نه لار د رڼایي دپاره برابره کړو په قبر کې به څه کوو هلته خو نه چراغ سته نه برقونه سته نه الیکین سته او نه دا شمع سته د قبر د پاره بهترین چراغ مونځ ده د بندگانو سره نیکی کول بندگان نه ازارول دي دا د قبر د پاره چراغ ده د رحمان بابا شعر ما تاسو ته وویلې وای په ازار د چا راضي مس رحمانه که خلاصای په قیامت غواړې له عذاب نه د چا په آزار باندې مزان آزاره وه د فانی دنیا کې مونږ پراته مونږ خو نن مسؤلیتونه زمونږ په سرونو پراته دي لیکن هغه مسؤلیتونه چې خدای پې مسؤل کړي وو هغه هم هېر کړي دي مونږ د دنیا په مسؤلیتونو باندې اخته یو تاسو ټولو ته بهتره معلومه ده نن سه زمونږ بچان سمر ته ورسیږي لور او زوی زوی هم کار نه کوي پیسې نه ګټي پلار شکایت کوي مور شکایت کوي وای زما زوی کار نه کوي لوپر ده زوی مې لوپر ده کار نه کوي پیسې نه راوړي راته پیسې نه ګټي لیکن هغه پلار هغه مور دا فکر یو ورځونه که چې ما دا زوی مونځ نه کوي خدای نه یادوي قرآن نه تلاوت کوي
خدای ته به څه مسؤلیت د ادا کوم، خدای ته به څه جواب وایم؟ لیکن د دنیا د نه ګټلو دپاره دعاګانې کوو خدای ته، چې خدایه ته دا زوی مې اصلاح کړې، چې کاروبار شروع کړي او پیسې ما ته راوړي، دنیا مې راښایسته کړي. لیکن په دې غم کې نه یو، سه خدایه ته توفیق د کاروبار نه مخکې خدایه ته په مانځه باندې برابر کړي. مونږ دا دنیا دومره مصروفه کړي. نو زما قدرمنو، الله جل شانه دې مونږ او تاسو ته اجرونه راکړي. خدای هم دې دا د قبر زندگی سره ډېره نږدې زندگی ده، ډېر نږدې نږدې ورغلی یو، قبر ډېر نږدې ده. لیکن اگر که مونږ او تاسو په عقیدو سره لرې ده، لیکن خدای او د خدای پیغمبر وایي چې قبر ډېر نږدې ده درته، دا دنیا زندگی په اعتبار نه ده. نو چې وخت اعتبار نه ده، نو قبر نږدې ده راته. یو سیکنډ اعتبار نه لرو، یو سیکنډ، یوه دقیقه، مونږ دا ګارنټي نه لرو چې زه دې ژوندی یم. په امیدونو سره مونږ دا ژوند تیرو، کلونه به ژوندی یم، د کلونو پلانونه سنجولي، کال ته به پلان کیږي ته ځم، کال ته به دا شی کوم. لیکن په دغه مابین کې چې وخت و نیټه پوره سي، روح د نقبس کې پرښتې درته ولاړې، ورځغه تور او خاور قبر ته دی، اوس تا څه کړي و نه دي کړي هغلته به ورسره ګورې. نو هغه داسې حضرت عثمان ذنورین د قبر دسې وکاته، د قبر ذکر به سو، ده به زړل او فریاد به کوه، خدای ته به زاری کوله. هغه عثمان رضی الله تعالی عنه چې رسول الله فرمایي چې دی په فرش روان، فرشتې په عرش کې تینه حیا کوله، دومره مقام چې خدای ورکړی و. لیکن د قبر حال به سو وکاته، هغه به ټول تینه هیر سو، او ده به د قبر په سختیو باندې زړا کول او خدای ته به فریاد کو. اگر که مخکې مې عرض کړی، بعضې خلک داسې سته نن سبا چې د قبر د عذاب نه انکار کوي، داسې کفري افکار او عقاید د خلکو دي چې وایي چې قبر کې عذاب نسته، او د خدای پیغمبر فرمایي د قبر عذاب حق عذاب ده. الله جل شانو قرآن کریم کې فرمایي په باره د فرعونیانو کې، النار یعرضون علیها غدوها وعشیه. الله جل شانو فرمایي په باره د فرعونیانو کې، چې په دې فرعونیانو به سهار و بیګا به په دوی باندې په دې قبرونو کې اور بلیږي، اور به پی بلوي. د قبر عذاب حق عذاب ده. الله دې مونږ او تاسو ته توفیق راکړي چې مخکې د مرګ نه، مخکې له دې نه چې د تورو خاورو ته ځو، خدای دې توفیق راکړي چې مونږ د خدای نه بخښنه وغواړو، توبه د خدای نه په باره د هغه بدو عملونو کې توبه وباسو، خدای ته رجوع وکړو، پروردګارم دې معاف کړي، او د تورو خاورو ته ورځو. خدای دې دغه تورې خاورې مونږ او تاسو ته دغه کور سبب د خوشحالۍ کور وګرځي. د دنیا کورونه خو مونږ ډېر ښایسته کړي دي، په قالینو په قسم ما قسم شیانو سره هم ښایسته ښایسته جوړ کړي دي. لیکن د آخرت د تورو خاورو کور ته مونږ او تاسو هیڅ نه دي کړي. رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمایي قبر کې په کله چې بدبخت او شقی بیلمازه د قبر ته ورسی، په دغه مړی باندې وای اویا ماران مسلط وي. دا د پیغمبر صلی الله علیه و سلم مبارکه وینا ده. په قبر کې په انسان باندې
او یا ماران مسلط وي په هغه انسان باندې چې کم ګناهګار بے توبه مړ سوی وي. او دغه اویا ماران په مسلط وي، وای که دغه یو مار د دنیا کې د دنیا ته راښکاره سو، د دنیا ته پوکی ورکه، داسې د دنیا شانو ته پوکی ورکه پوی کړل، نو وای دا څومره بوټی، دا بوټی به وچ سي، دومره زهریله ماران دي. نو سه په یو انسان باندې په قبر کې او یا ماران مسلط وي، هغه به څه حشر وي، څه حال به وي. خدای دې مونږ او تاسو تینه وساتي، پروردگار دې په مونږ او تاسو باندې ورحمیږي. په قبر کې د انسان بدن ته، د انسان روح ته، دواړو ته به عذاب ورکول کیږي. رسول الله صلی الله علیه و سلم حدیث ته فرمای، روح او بدن ته به دواړو ته به عذاب ورکول کیږي په قبر کې. اگر که روح مونږ نه وینو، لیکن روح د پاره عذاب سته، د بدن د پاره عذاب سته. وای دا روح او بدن به دواړه په جنگ وي، دا بدن به ورته وایي، روح ته به دا بدن وایي که تا راته نه وای ویلي، که تا امر نه وای کړی، نو ما به دا کار نه و کړی. د دوی سره جنگ وي، وای یو بل سره داوې وایي چې د تا ملامتیا ده، هغه وایي تا دا کار کړی ده. روح او بدن دواړه، وای فرشته ورته راسي، ورته وایي چې زه تاسو نه سوال کوم، یو سړی ده شل ده، بل سړی ده ړوند ده، او یو ونه ده یا باغ ده، په دې باغ کې دا شل وایي زه دې ونې ته نسم رختلی چې راویش کوم مڼه یا میوه، دا ړوند ورته وایي ځې لیدلی نسم زه ړوند یم. نو دا شل ورته وایي، وای ړوند کاکا ته راسه ما ته داسې کینه، زه به د تا په اوږو باندې کینم، نو زما سترګې خو ویني، زه به تا ته وایم چې داسې لاړ سه، هغسې لاړ سه، نو داسې به جک سي، زه به هغه له ونې نه هغه میوه راوش کوم. نو فرشتې ورته وایي، زه تاسو نه پوښتنه کوم چې دغې ونې ته سې یو ورته شل د دې ړوند په اوږو کېناسته، او دا میوه یا د هغې له باغ نه راوش کول، په دې باغ کې وګرځېدله، نو دا گناه وای دا د کار کې کم یو شریک ده، ړوند که شل ده. وای دوی جواب ورکړ چې دواړه پکې شریکان دي په دغه عمل کې. نو وای بیرته جواب ورکړ چې تاسو دواړه دغسې مثال لرئ، دواړه پکې خلط او شریک یې. د شل مثال د روح ده، او د بدن مثال د ړانده ده. نو روح او بدن دواړو ته به وای په قیامت کې عذاب ورکوي. نو روح به سجین ته ځي، او بدن به په قبر کې پروت وي. اگر که څومره زرې زرې سوی د خاورو سره، دا هندوان چې خپل جسدونه په خاورو کې ایره ایره کی، نو آیا مونږ او تا څه فکر کوو خدای تعالی دا ایره ایره نسی راټولولی؟ خدای تعالی به د دوی هغه هر ذره د خاورو راټولوي، بیرته به د ده د وجود سره ګډوي، او د ده وجود به تینه جوړوي. نو راغلو دې ته قدرمنو چې روح او بدن ته به دواړو ته به خدای تعالی عذاب ورکوي، له دې نه چې مخکې زمونږ سترګې پټیږي او مړه کیږو، خدای تعالی دې زمونږ او تاسو توبه په خپل دربار کې قبول او مقبول وګرځي. رسول الله صلی الله علیه و سلم ناستو، حضرت عمر ورته راغی، یا رسول الله په دې قبر کې چې کله زمونږ نه سوال او جواب کیږي د خدای په باره کې، زمونږ عقلونه به کار کوي،
حس به امدار قممی شعور او عقل به مندار قمی لکه څنګه چې په دنیا کې یو. رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته بله ستا عقل بم سالمی ستا شعور عین لکه په دنیا کې. نو حضرت عمر وای رضی الله تعالی عنه وای نو بیا پروا نسته، بیا نو غم نسته، ولی سی عقلم شعورم کار کوي، نو بیا به مونږ نه خدای نه هیریږي، مونږ به جواب د خدای ورکوو چې خدای یو ده شریک نه لري. او حضرت محمد صلی الله علیه و سلم د خدای پیغمبر ده او آخری نبی ده، زمونږ په ایمان او دین زمونږ اسلام. نو راغله دې ته قدرمن چې دنیا دا زندگی د دوه ورځو زندگی ده. اگر که مونږ ډیر په د غفلت په خوب باندې ویده یو، خدای تعالی دې مونږ او تاسو د غفلت له خوب نه راویښ کړي. قدرمنو، که میلیونر وي، که پادشاه وي، که ګدا وي، که په عیشونو کې وي او که په غربت کې وي، په دواړو باندې دا عمر تیریږي، په دواړو باندې دا شپه تیریږي. لیکن نیک بنده، نیک انسان هغه ده چې خدای راضي کړی وي. نیک بنده او نیک ښځه هغه ښځه ده چې خدای ترنه خوشحاله وي. خدای تعالی دې مونږ او تاسو نه خوشحاله سي، او پروردگار دې په مونږ او تاسو باندې او رحمیږي. الله جل شانه دې وکړي چې زما دا خپرونه په تاسو باندې په خوشحالۍ کې تیره سوي، او تاسو د پاره د استفادې او د ګټې وړ ګرځېدلې وي. الله جل شانه دې په دغه ویلو باندې ماته ثوابونه راکي، خدای دې ماته هدایت وکړي چې کوم مې صحیح ویلی وو، صحیح وینا مې کړې هغه د خدای له طرفه، او چې کومه رانه سهو خطا سوې هغه د شیطان د وسوسو زما خپل نقصان. الله دې راته عفو وکړي. او تاسو زما د خبرونه واورېدله، اورېدونکي زمونږ خویندې او وروڼه داسې د ټولې دنیا نه زنګونه راوویل، هغو دوی دا زما خبرونه وکتل. الله دې غودی تم اجرونه ورکی. دا زما یو سوال د اخری جواب ورکوم چې هغه بالکل نه مانه هیر سوی وو. هغه زمونږ ورور کی رحیمی صاحب سے د ناروی نه تلیفون را کړی و. اولین کال زما هغه وو، لیکن هغه بالکل مانه هغه سوال دغه هیر سوی وو. لیکن خدای دې وکړي خفه سوی نه ایرانه. دغه د سوال جواب چې ده ویلې، غیبت کول یا تهمت لګول د دې څه سزا ده، او د دې په شریعت کې کومه سزا خدای تعالی ورکی، او د دې دپاره څه عذاب ده، او آیا دا نیک دا عمل څنګه عمل ده؟ شریعت په دې باره کې څه وایي؟ غیبت هغه ګناه ده چې هیڅ وخت نه معاف کیږي. غیبت هغه ګناه ده چې نه حج معاف کولی سي، نه روزه معاف کولی سي، نه توبه معاف کولی سي، تر هغو پورې نه معاف کیږي چې ته هغه چا پسې دسې غیبت کړی هغه ته ورنسي او ورته او نه وایې چې وروره تا پسې ما بد ویلي، د تا غیبت مې کړی، ته ما وبخه. او هغه دې وبخي، نو خدای وایي زه دې بخمه. ولې سې بنده وبخلې؟ د بنده حق دې خوړلی وو، د غیبت د بنده حق ده، حقوق العبادو کې ده، نو هغه وبخلې، پروردګار و امام بخلې. او الله جل شانه فرمایي قرآن کریم کې ایحب احدکم ایاکل لحم اخیه میتا فکرهتمو. الله جل شانه فرمایي ای زما بندگانو، آیا تاسو خوښوئ چې تاسو د یو ورور غوښه وخورئ، د یو انسان غوښه خورئ او هغه مړ وي؟ فکرهتمو، الله فرمایي ځان وساتئ له داسې شي نه، مه کوئ داسې عمل، دا ډېر بد عمل ده. پیغمبر علیه السلام فرمایي الغیبه اشد من الزنا، غیبت د زنا نه سخت ګناه ده. زنا د خدای حق ضایع کول دي. پروردگار بنده به کی که خدای ته توبه وباسي. او غیبت د انسان حق،
خدای تعالی وی هغه کس به تا به کی چې چا پسې د بد ویلي هغه نه به عفه غواړې او تهمت لګول دا خو عظیمه ګناه ده د هغه نه هم زیات. د تهمت لګولو کې شرعان د امام ابو حنیفه رحمت الله علیه د مذاهبو چې وګوره دا فتوا یې په دې ورکړې چې یو سړی په چا باندې تهمت ولګاو د هغه دپاره به حد به پې جاري کېږي. او هغه تهمت په چا دی؟ او تهمت پلانکی سړی زناکار ده او تا زنا یې نه وي لیدلی، تهمت دې پې ولګاو د هغه د حیثیت بربادولو دپاره. په معاشره او جامعه کې دی دغه حیثیت ور خرابه کړه، تهمت دې ولګاو شرعن کې ثابت نه کړل، قاضي د وخت د حد پې جاري کړي، سزا دې ورکړي. او په تهمتي سړی باندې د خدای لعنت وریږي. نو خدای دې مونږ او تاسو د تهمتونو نه وساتي، چې په چا باندې تهمت ولګو. او خدای تعالی دې مونږ او تاسو د غیبت نه هم وساتي. او الله جل شانه دې مونږ او تاسو د خلکو د آزار او د تکلیف نه. بعض وخت یو ورور انسان ضعیف ده، یو سړی نه غلط عمل وسو، یو ورور ده شرابو کې مبتلا ده، وی خوړل، تا ته دې هغه پرده معلومه ده، تا په پرده واچوله، ورته ودی ویل وروره دا کار مکو غلط کار ده، لیکن دنیا کې دې ونه شرماو. پروردگار وې دې چا په حیا دې سه پرده واچوله، پروردگار به اویا حیاګانو باندې، په اویا عیوب باندې به پرده واچي، اویا عیبونه به دې در پټ کی. ستا دې یو مسلمان عیب وساته. نو خدای تعالی دې مونږ او تاسو ته د نیکو عملونو توفیق راکړي. خدای هم دې دا زبه په هغه کلماتو باندې، په هغه خبرو باندې جاری کی چې خدای پر راضی کیږي او د پیغمبر رضا وي، د خدای رضا وي پکې. او که په غلطو چلیدلی وي، په غلطو خبرو باندې تینه زموږ د زبونه صادرې سوي کړي وي، دغونه د هغو کړونه د خدای نه معافی او بخښنه غواړو. خدای تعالی دې په موږ او تاسو ټول باندې ورحمیږي. ان شاء الله تر آینده خبرونه پورې تاسو ټول په الله جل شانه باندې سپارم. خدایم خوشاله لره، یقینا زما خبرونه تاسو نن وکتل او ماتم تلیفونونه را وکړل. دا ټولو ملګرو، زمونږ خویندو، زمونږ ورونو له لندن نه، نیویارک نه، ناروی نه، یقینا ماته یعنی دغومره زه خوشاله یم زما دا خبرونه زما دوستان مسلمانان ګوري او تینه ګټه اخلي. یقینا ماتم ډیر څه راکړه. الله دې تاسو خوشاله لري، خدای هم آرام لره، ژوندی اوسېږئ. تر بلې خبرونې پورې تاسو ټول په خدای تعالی جل جلاله باندې سپارم. او حمیدی صاحب محترم هم سه زمونږ ته دا وخت راکړی دا خبرونه خبروي او دا تکلیف باسي دا تلویزیون، یعنی دغه لارې دا زمینه مساعده کړې ما ته او تاسو ته چې ګوره او دا اسلامي خپرونې خپروي. خدای تعالی دې ته اجرونه ورکړي. سره د ټول فامیل خوشحاله او آرام اوسېږي. ان شاء الله تر را روانې خپرونې پورې تاسو ټول په خدای جل جلاله باندې سپارم. خوشحاله او آرام اوسېږي. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته.